اور بیا اللہ فرمائی چی علم یعلمو داخل اپنا پوہی گی بدے خبر اباندے چی ان اللہ ہوا یقبل توبت عن عبادی گی ویاخذ الصدقات چی رب کریم دخل بندگانانا توبے قبلے اور بندگانان چی کم صدقے کی دغ صدقات رب فرمائی ز قبلو ما علما یا خذ الصدقات. دل تکی مفسرین یو عجیب نقطہ ذکر کی اغدا چکل یو انسان منس کی یا ہر یو نیک عمل کی نو بیا پدی شک کی بیچ رب قبلی کا نہ قبلی نو دا ہر عمل نہ رستو زمون دا اسلافو دا انبیاء کرام علیہ السلام طریقہ بداوا چاہی دا ہر نیک عمل نہ رست بلاس پور تکڑلو دعا بکولو چی الہ من دا عمل کو الہ پل پدر کی قبول و منظور کی یو عمل پا تمام اعمالو کے دا سے دے رب فرمائی زخ پل پا دست قدرت قبلو ما اغا خیرات دے اغا صدق دا ذکر رب کریم فرمائی ویا خذ الصدقات اللہ فرمائی من ال اغ صدقات پل پا دست قدرت باندے تو دا حقیق قبولیت کی شک نہ پاتی کی گی کم انسان چڑیر صدقے کی. اور بیا دوین جواب حضور علیہ الصلات والسلام سبحان اقدس رب کریم دئی تکئی اللہ فرمائی وقل اور فرمایا اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم اعملو عملو نہ کوے سمر تاسو نہ کی گی عملو نہ کوے اور اے منافقان مدینہ تاسو عملو نہ کوے امر در رب کریم دے کوے عملو نہ سب کی گی فسیر اللہ پس زر دے چی اوبوینی اللہ جل جلالہ عملکم ستاسو اعمال ستاسو عمل سچی تاسو کڑی دی اللہ با آغا وینی نا اس اللہ نا وینی نا اے فسیر اللہ کی دا ہاغا مستقبل ہاغا غیب اور دا عالم برزخ آغا نکتہ پٹا دا اللہ فرمائی تاسو دنیا کی عمل کوئی نو دنیا دار العمل دے دا دے اعمالو ہاغ بدلے فسیر اللہ پس وینی با اللہ مراد دا دے چی اللہ بستاسو دا دے اعمالو بدل بتا سو دور کی عن قریب پا کمزے کی پا عالم برزخ کی نو وینی با اللہ جل جلالو استاسو عمل دویم بسو کوینی دلتے و مین نکتہ دا من اعمال کو لا الہ الا اللہ پٹوائیو یا ظاہر وائیو سبحان اللہ الحمدللہ تسبیحات تحلیلو اے تلاوت قرآن پاک دا مجاہدات ریاضات عرص چی دی دا خود رب نہ پٹ نہ دی کنا لیکن زمم تمام اعمال رب دمرا مین دے پا حضور علیہ السلام چی زمم اعمال رب نہ خو پٹ نہ دی خود امتی یو یو عمل رب کریم حضور علیہ السلام دا حب خائی اور دا سو کوئی دا آیت وی فسیر اللہ عملکم پس زر دے چیو بگوری اللہ جل جلال استاس و عمل و رسوله اور رسول دا اللہ جل جلاله ہم استاس و عمل گوری دلتا مفسرین وی حضور علیہ الصلوۃ والسلام یو حدیث ذکر گئی جدا امت تمام اعمال امام حاکم اور مستدرک شریف کی حدیث ذکر کرے ہر پیر اور جمعرات اور اس زمون اعمال حضور تا پیش کی حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی زب گورما چے دا چا عمل نیک بھی نو زب خوشحال سما او دا چا عمل بد بھی نو زب قبر ادھر کی دا ہاغا دا پارا استغفار ہوئے ما دا زمون خوش کی سمتی دا چے زمون اعمال حضور علیہ الصلوۃ والسلام تا پیش کی نمبر دو فسیر اللہ عملکم ورسولہ اے منافقانو تاسو چی سک ہوئی زر دے چی رب کریم بس تاسو فسیر اللہ مطلب دا چی ستاسو عملون با اللہ ظاہری چی تاسو پا پٹا سک ہوئی
ورسوله رسول بهم ظاهرين والمؤمنون مؤمنان بهم ظاهرين اور هغه اوشوا چې چه هجرې نه مخکې مخکې حضور علیه السلام مسجد نبوي منبر شریف باندې تشریف فرماو یو یو په ګوته کړلو یې پلان کیا فلان کیا فلان کیا تاسو باسي د جماعت نه وځئ د جماعتونو نه وشړل وی تاسو دا ظاهر ډیر ښه دی خو ستاسو دننه چې کم پلیدي دا کم نجاست دی هغه موږ سره نه ښایي نو رب کریم ارس ظاهر کړل وسترتون الی عالم الغیب والشهاده او زر دی چې تاسو به بیرته ګرځول شئ هغه عالمی غیب ته چې عالم دی په غیب باندې په شهادت او عالم دی په هغه ظاهر سزونو باندې نو فینبئکم بما کنتم تعملون پس خبر بدر کی الله جل جلاله تاسو ته د هغه اعمالو چې تاسو په دنیا کې کول الا ممتد نیک او عملونه قرآنی نه معرفت کوي.